بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو، تاسو ته زه په نوې کورس کې ویلکم کوم. دا کورس چې کوم دی نوم دی فریلانسینګ. په دې سایت CyberPashto په نوم باندې چې کوم دی په دې وخت تاسو ته زه دا فریلانسینګ کورس چې کوم دی پڑھاوم. زمانوم چې کوم دی طاهر علي دی او زه تاسو په دې کورس کې انسټرکټر یم. تاسو ته شارټ غونټي اوورویو درکوم چې په دې کورس کې څه شامل دي او په دې کورس کې موږ تاسو ته څه ښیو. د ټول رومبه چې کوم دی مونږ به تاسو ته بریفلی په دې باندې ډسکرپشن درکو په دې حواله سره چې فریلانسینګ څه شی دی او فریلانسینګ به تاسو څنګه کوئ. د ما چې کوم دی مونږ به خایو چې تاسو به کم سکلز چې کوم دی هغه تاسو ته په ذریعہ باندې فریلانسینګ کولی شئ او پیسې پې ګټلی شئ. نو که چېرې تاسو غواړئ چې تاسو پیسې وګټئ او تاسو خپل سکلز یوټیلایز کړئ، تاسو دا کورس چې کوم دی جوین کولی شئ. او دا زما امید دی که تاسو دا کورس په ښه انداز کې وکړو تاسو به یو بهترین فریلانسر شئ. دې نه علاوه موږ په دې کې سټډي کوو چې هاو ټو پریزنټ یور سیلف ایز ا فریلانسر. په مارکیټ پلیس کې به ته خپل ځان څنګه یو فریلانسر څنګه ریپرزینټ کړې. دې نه پس به ته د امپلای یا کلاینټس چې کوم دي د هغې سایکالوجي څنګه انډرسټینډ کړې. دې نه علاوه موږ تاسو ته ښایو تاسو څه کولی شئ، څه مه کوئ، څه چې کوم دي د څه به خیال ساتئ، د څه ونه. نو دا ټولې خبرې موږ په دې کورس کې کوو. دې نه علاوه چې کوم دي تاسو ته موږ په دې کې میجیک ټریکس درکوو چې هغه به تاسو کنوینس کړي، چې تاسو امپلایرز چې کوم دي هغه به کنوینس کړي. دې نه علاوه موږ به تاسو ته د امپلایرز مایند سیټ ښایو، تاسو ته به ډفرنټ مارکیټ پلیسز چې کوم دي هغه ښایو، فریلانس مارکیټ پلیسز چې کوم دي هغه ورته ایکسپلین کوو. دې نه علاوه تاسو به کوم سکلز یوټیلایز کوئ، کوم سکلز چې کوم دي هغه امپورټنټ دي، کوم ټولز او ټیکنالوجیز نن سبا فریلانسینګ کې په مخکې روانې دي. نو زه تاسو ته دا دغه در کوم چې فرض کړئ تاسو دا کورس په ښه انداز کې وکړئ، تاسو به یو بهترین فریلانسر جوړ شئ، تاسو به په ښه انداز کې پیسې وګټئ.